بسم الله الرحمن الرحیم دا ضلع دلپاین کې دا کټګاړو خلاف چې کوم کرک ډاون او اپریشن شروع شو په هغې باندې مونږ د دې ځای ذمه دارانو چې هغه کې زه مو ماسد ګل صاحب و اعزاز الملک صاحب و او هلته کې د منسټرانو سره مونږ د دې خبره وکړه لاړو پېښور کې د سینئر منسټر عنایت الله صاحب سره د مظفرسیل صاحب سره بیا ما او اعزاز الملک ابخاري صاحب و او سید ګل صاحب و لاړو دغه سره په ملاقات وکړو د هوم سیکرټري سره هغو سره ډی سي ډپټي کمشنر دی لور هلته موجود و تفصیلي خبره په دې باندې مونږ خپل تحفظات ته او د خلکو هغه پریشانۍ او مشکل هغه ذکر هلته کې د هغو سره تفصیلي وکړو بیا د هغې نه چې رالو نو دلته کې مونږ ډی سي صاحب سره خبره وکړه تفصیلي مقامي ته وره او کمانډنټ دی ټاسک فورس هغه سره په ټلیفون یې کړی خط تفصیلی خبره وکړه او د خلکو د دې تشویش او د مشکلاتو د پریشانۍ نه هغه آگاه کړو او بیا د ټاسک فورس کمانډر سره اقدامات وی چې زه دوه درې ورځې مصروف یم جلالم بیا وکینو تفصیلی او بیا ما خام ما تر ټولو مفتي هغه نغرا کو رابطه وکړه او دا خبره را تر کړه په هم چې بس کارو شو او اپریشن سٹاپ شو کرک ډاون ختم شو او په الحال په دې وخت ان شاء الله د کټ ګاړو هغه مسله هغه حل شو عوام تدلیف میلاو شو جی او سی صاحب سره هم په دې حواله باندې زمونږ مشرانو منسٹرانو او بلا منتخب کسانو هغه ملاقات کړی او تفصیلی په هغو سره په دې حواله باندې خبره کړې وه د دې ټولو الو ځلو په نتیجه کې الله تعالی رحم وکړو د خلکو مشکل حل شو او هر کله د دې نه مخکې ګام او وروستم مونږ هر وخت کې د عوامو مشکل حل کولو لپاره پیش رفت کړی دی او کوشش هم کړی ډېر ټول مسئلے خپل خپل ټیم باندې حل شوي دي.